یو ملګری سوال کړی دی چې د حیض په حالت کې یعنی په زنانه باندې د میاشتنۍ بیماری د په هغې کې څوک د خپلې زنانه سره کوروالی وکړي نو د دې څه ګناه ده او دا څه کفاره لري. ګوره اسلام چې دی دا ډېر د اعتدال دین دی. یهودو کې دا قانون چې یهودو کې به په کومه زنانه باندې حیض بیماری راله نو هغې به د هغه زنانه سره نه خوراک کو نه به ورسره ناسته پاسته کوله او بس په یو کوټه کې به بنده کړله، بیخي به هغې ته د انسان نظر نه کو. نسوارا چې وو هغې به داسې کار کاوه چې کله به په زنانه باندې حیض بیماري وه هغې به ورسره پکې جمام کوله، کوروالی به هم کاوه. اسلام رالی، اسلام موږ ته درمیانه لار وښودله، صفا لارې راته وښودله چې دا زنانه چې حیض بیماري پرې راله نو بیخي د یهودو په شان طریقه موږ ته اسلام نه ده ښودلی چې تاسو یې بلکل د انسانیت نه وباسئ یو کوټه کې بنده کړئ او مه ورسره خوراک کوئ او مه ورسره څښاک کوئ. نه، اسلام موږ ته دا لار وښودله چې کومې زنانه باندې حیض بیماري ده خوراک هم ورسره کولی شي، ناسته پاسته هم ورسره کولی شي، هر څه ورسره کولی شي، صرف کوروالی ورسره مه کوه. مه د یهودو په شان چل کوه، مه د نصاراو په شان. قرآن کې دې په باره کې مستقل آیاتونه الله پاک نازل کړي دي. قرآن کې الله فرمایي ویسألونک عن المحیض، دا خلق ستانه تپوس کوي په باره د حیض کې نو قل هو اذن، ورته ووایه دا یو بیماري ده، یو ګند دی. فاعتزلوا النساء فی المحیض، تاسو ډډه وکړئ د زنانو نه په حالت د حیض کې. ولا تقربوهن، او دې زنانو ته مه نږدې کیږئ په حالت د حیض کې حتی یطهرن، تر دې چې پاکې شي. نو چې پاکې شي بیا ورسره کوروالی کولی شي. د دې ګناه څه ده چې څوک د حیض په حالت کې د خپلې بیبي سره کوروالی وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من اتا حائضا، څوک چې راشي حایضې زنانه ته یعنی د حایضې زنانه سره کوروالی وکړي، او امرأة فی دبرها، یا یو زنانه ته د شا د طرف نه راتګ وکړي یعنی په شا طرف کې ورسره کوروالی وکړي، او کاهنا، یا یو کاهن نجومي جادوګر ته راشي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فقد کفر بما انزل علی محمد صلی الله علیه وسلم، دې سړي کفر وکړو په هغه کتاب باندې او په هغه څه باندې چې په محمد صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی. او دا حدیث امام ترمذي راوړی دی. بیا د دې دوه صورتونه دي. د حیض په حالت کې چې یو سړی د خپلې کور والا سره کوروالی وکړي، یا خو به دا سړی خطا شوی او ویر به شوی. خطا شوی مقصد دا دی د دې سړي به دا خیالي چې کنې زما دا کور والا پاکه شوې ده د دې بیمارۍ نه او کوروالی ورسره وکړو او حال دا دی چې هغه نه پاکه شوي نو خطا او نسیان یا به د دې سړي هیر شوي. نو که چېرته په دغه حالت کې چې یا دا سړی تیر وتو خطا شو یا هیر شو او کوروالی وکړو نو په دې باندې زموږ په الله باندې دا ګمان دی چې په دې باندې به موږ الله نه رانیسي. ځکه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي رفع عن امتي الخطأ والنسیان، زما د امت نه الله پاک خطا او نسیان دا پورته کړی دی، یعنی دې باندې الله زما امت نه رانیسي چې زما امت کې یو سړي نه یا هیر شي یا خطا شي. دویم صورت د دې دا دی چې یو سړي ته ښه پته ده چې زما دا کور والا بیماره ده، حیض بیماري پرې ده او کوروالی یې وکړو نو د دې کفاره څه ده؟ دا کار خو حرام دی، خو کفاره څه ده؟ نو اول خو دا ده چې دا عمل چا وکړو نو هغه دې الله ته توبه وباسي په اخلاص سره استغفار دې ووایي. او دویم دا کار چې چا وکړو د حیض په حالت کې نو که دا کوروالی د حیض په حالت کې په اولنۍ ورځو کې کړی، څنګه چې دا کوروالی بیماره شولو بس په دغه ورځو کې ورسره وکړو، په دغه شپه کې ورسره وکړو نو دا سړی به 1 دینار صدقه ورکوي. او د 1 دینار قیمت څومره دی؟ 4.25 یعنی پاو باندې 4 ګرامه سره زر دا به صدقه ورکوي یا د دې قیمت. او که چېرته دا کوروالی په اخر کې کلی یعنی دا حیض بیماري دا ورځې په اخر کې په ختمېدو وي او دا کوروالی ورسره وکړو نو 1.5 دینار یا د هغې قیمت دا به صدقه ورکوي او توبه به هم وباسي، استغفار به وایي په اخلاص سره او بیا به